یو مهم پختنه دا ده چې څنګه موږ خلکو باندې رد کولی شو، په کوم اعمالو باید موږ رد وکړو او په کوم اعمالو باید موږ رد ونه کړو. یو کتاب دی، ډیر ښایسته کتاب لیکل شوی دی، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورو خلکو اشتباهات څنګه اصلاح کول. چې زه دا ټول موضوع راټول کړم تا ته نشوڼ وایم، علما په دې راضي دي چې کوم اشتباه څوک په پټه باندې کوي هرگز هم ته هغه مه برعلا کوه، او خصوصا په دې دنیا د سوشل میډیا کې چې نن موږ یو، په دلته مه راوړه، ځکه چې هغه پټ اشتباه ده. پرده به واچوه او لاړ شه هغه سړي ته پټ ووایه. حتی امام شافی رحم الله تعالی هغه وایي، که ته غواړې چې ما اصلاح کړې نو راشه ما ته پټ ووایه، که ته ما په خلکو منځ کې اصلاح کړې نو ستا هدف اصلاح نه دی بلکې ما کم راوستل دي. دلته اوس دویم نظریه ده چې څنګه هغه اشتباهات چې په خلکو منځ کې کیږي او څه کوم اشتباهات چې د خلکو منځ کېږي باید موږ د خلکو منځ کې اصلاح کړو. دا هم ډیره مهمه ده. زه بعضې ویډیوګانې هم ګورم چې خورګانې دوکان ته تللی دي او دوکان نه ویډیو اخیستې ده، خلکو اچولی دي، وګورو دوی غلا کړې ده. ورور، هیڅ لازم نه ده چې دغه ویډیو ته په سوشل میډیا کې واچوې چې وګورو دا خور څنګه ګرځي، څنګه سر لوس کړی دی، یا بله مسله، یا د ورور یو بل کار ته په سوشل میډیا کې واچوې، یا یو اعمال چې لس کاله پنځه کاله مخکې کړی هغه راوباسي بیا سوشل میډیا کې واچوې، دا ټول شرعاً ګناه ده او دته لاس ما اچوئ. اوس راځم خپل د دویم پوښتنې ته، چې کوم یو اشتباه چې د خلکو منځ کې کیږي باید خلکو منځ کې اصلاح شي. دا یو ډیره مهم پوښتنه ده. هغه اشتباه دا ډیر علما په دې نظر ذکر کول شي، نمونه واخلم خو لنډ بیرته ووایم، چې که چیرته یو عمل خصوصا اسلامي احکاماتو عمل د خلکو منځ کې شوی وي او خلکو د دا فکر ورکوي چې دا سړی دا عمل او دا وینا یې دا نظریه ورکوي چې اسلام همداسې دی، نو باید د خلکو د درس دپاره هغه سړی او هغه عمل یا هغه نظریه یا هغه وینا یې د خلکو په منځ کې رد شي تر څو پر خلک پوه شي چې دا حقیقت نه وي. همدا دلیل دی چې تاسو کلمه وګورئ، زمونږ د کلمه شهادت لا اله نشته دی، اول ردی چې نشته دی معبود د عبادت یا لایق د عبادت فقط الله سبحانه وتعالی. نو رد همیشه د پاره منفی نه دی، دا ډیر مهم موضوع ده. په قرآن کې ډیر ځینې خلک رد شوي، نظریات رد شوي دي، دې دپاره چې خلک پوه شي چې دا خلک حقیقت نه وایي. لا تقولو ثلاثه، مه وایي درې، ځکه عیسویان درې وایي چې موږ خدایان درې دي. یو مثال درکوم، شفیع عیار چې یو ملحد دی او همیشه دپاره په اسلامي احکاماتو باندې بحث کوي کوم چې د اسلام نه مکمل غلط دي، دا د مسلمانانو وظیفه ده چې هغه په سوشل میډیا کې بیرته جواب ورته ورکړي، رد کړي چې دا سړی غلط دی. او اکثر خلک ماته وایي ته ولې هغه سره مذاکره نه کوې. ورونو، زه خو همیشه حاضر یم، کله حاضر نه یم، ما خو ټکټ هم تاخلم، لارې مصرف دم درکوم، چې دنیا په هر کونج کې په هر ملک کې وای موږ مسلمان ته حاضر یو مذاکره سره کوو، خو متاسفانه هغه ما سره راضي کیږي نه چې مذاکره وکړي. هغه همیشه خوشحاله وي چې په خلکو باندې ویډیو جوړه کړي، لیکن مخامخ یو مسلمان سره خبرې نشي کولی. همچنان چې یو ملا یا یو اسلامي صحرا یو اشتباه کوي په سوشل میډیا کې، بهتره دا دی چې هغه ته تاسو لاړ شئ په پټو ته ووایي، یعنی میډیا نه بغیر ورته ووایي دا ستا اشتباه ده، او هغه په خپله لاړ شي ووایي دا زما اشتباه ده. اصلي مسله داسې ده، که چیرته هغه اشتباه هغه نه اصلاح کوي نو دا اصول فقه تا ته اجازه درکوي چې ته لاړ شي په هغه باندې ویډیو ډکه کې ووایي چې دغه مسله که هغه فقهي ده او که عقیدوي ده او که کوم بل حکم دی، دا داسې نه دی، داسې دی، ځکه چې خلکو ته غلط فهم لاړ نه شي. دا یعنی دا اصول باید په هر یو ویډیو کې سړی په نظر کې ونیسي. متاسفانه په دې اشتباهاتو کې دا اشتباهات هم ما ډیر کړي دي، یعنی دا اشتباهات ما کړي چې په خلکو ما ویډیوګان جوړ کړي دنه مخکې چې زه هغوی سره پرایویټ ډول باندې خبرې وکم. لیکن نن الحمدلله زه هغه اشتباهات نه زه معذرت غواړم د الله نه چې الله دې ما وبخي. لیکن امید لرم چې دنه بعد زه دا نصیحت خپل ځان ته کوم، ټولو دوستانو ته کوم، چې هغه اشتباهاتو باندې آنلاین ویډیو جوړه کړي چې کوم د خلکو منځ کې غلط فهمي جوړوي او اسلام بل رقم معرفي کوي، تر څو د خلکو د پوهې دپاره بیرته هغه نظریات رد شي او صحیح نظریه خلکو ته وړاندې شي. نو انشاءالله چې دنه بعد تاسو چې هر چا باندې یا ویډیو جوړوئ یا نصیحت ورکوئ، اول ځانه دا پوښتنه وکوئ چې زما د دې ویډیو د دې نصیحت نه هدف څه شی دی. دا ده چې زه خپل غرور ثبوت کوم چې زه څوک یم او څه شی کولی شم، او دا ده که دا سړی اصلاح کړم، الله ته نږدې کړم او د شیطان نه لرې کړم، او یا خلک ته صحیح پوهه ورسوم هدف څه شی دی. چې کله ته خپل هدف صحیح ډول سره وټاکو، هدف مکمل اسلامي وو، نو مطمئن یم ستا په ویډیو کې، ستا په عمل کې او ستا په نصیحت کې به الله سبحانه وتعالی برکت واچوي او خلکو ته به سبب د هدایت وګرځي. نو امید لرم دغه اصول په خپل ذهن کې
وساتي چې بل چا د پاره کله هم اصلاح کوي یا د غبرکې څخه خبرې کوي. جزاك الله خيرا.